د حاکم نظام ملګری وسی. ابو هريره رضی الله عنه بیانوي چې ما لرسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدلې دي چې فرمایل یې تاسو بخامخا لمان ورستا لفتنو او اختلافونو سره مخ کیږي. یو سړی تپوس وکړو چې اے د الله رسوله په داسې حالت کې تاسو مونږ ته د څه حکم کوئ؟ نبی صلی الله علیه وسلم د عثمان رضی الله عنه طرف ته اشاره وکړه او وی فرمایل پر تاسو باندې د امیر یعنی حاکم او د هغه د ملګرو مرسته لازم ده.